Assalamu alaikum, malgaro, yo zalibia, zamakale code legal and Facebook page, YouTube channel, kitos the recording, kudi khair asra, the mashom team there, the mangal riz, watirash for Tuesday, 06th October 2020, shpak baji team there, little rehan mosra yo zalibia, we lord the muyavera, obas a trip mo short on the kijulkade, the sheikh seb novita up to see, rehana me, jizum, yo morsara novita, zutasia like a novita, noviki such a dvi. الته کی څه چلوي تروشه ود ریا نه درغله روشه کنه دو نووی د جګوم نه اکسایټډ ده چې کنه چاکار لګو په دې موټر سایکل باندې منډه تړلی وای شیخ صاحب رولو او شیخ لون دی ازری ډه کی الکه شیخه بیا در پسې نووی میس کال کو کسا نا خبرې در سره وکي خدو کی نه و نو یا نوس نی به دې پنچر کو نه لگه نووی در پسی میسکار اوکو که پا فون کالی دست را خبری وشوی نووی رنگ کده چی توی مرز دیده نشی ها مبده خرد دیره رو خلقه تو پسی خفاوی رنگ ده تره ووی ریانه تو چی دستی ودره چی دو در بگی چی دستی کوزی که منه تا پاتا نشه جی تی تو بینی باز به تایور بی چی در آنده تا پاتا نشه چی در آنده لگه تا نووی کسی چلوی نووی کسی چلوی پانولوم بی بخا اوزور مخی گوما نوی کسی چلوی ری آنا ابل نبوزی آیا آنا یا ورد را گوری ہوگی را بس نوی پوری ٹرپ تے او دی خیر از را چکم دین او شوڑ گونی کی ٹرپ ما شام گی کنی ویلی جی شیخ تا نوی مسکالو کو چیل زر را سا بیا رش نشتا کنی کنی او بس وزو نو پلیار لیر و دا ریکارڈنگ کو موس را اسے او کمپلیٹ ویڈیو گو دیمو یا پا دی نیٹورک زما کلے کو بھی گلان مونی بس دغه دی روان شو شیخ صاحب رو سال جا او شیخ شورت لیره ځان ته هغه کړي ده ډیلي چې کوم دی چې سینو په دې لیره لنډ دی پله وځي په دې قبرونو کې دا وړه قبرونه مقبره الله پاک دی دا ټول وبښکي څومره چې وفات شوي خلک دي موږ په دې کوټلي ګلان کې په وړو قبرونو دا مقبره یو دی چې دغه پلم څه دی هله کرشه ده دا وړکې کنټرول کو ونه غورځېږي د نه څه کوي دا خیال مو دی چې دې لیارې ته موږ دغه دی راووت ودره ګوډي دي دغه مخامخ چې کوم دی نو محله نه ماورخیل کوټي کلانه بودي او دې ته ګوره ټیرونه په دې روډ باندې ټیرونه ګرځي ریان چېرته روانې خبرې پکې کوه شیخ نور سا تازه لیٹس سا صورت حال لیٹس سا صورت حال نشد طبیعت میڈل گارڈ وارڈ دے شیخ بیزی دے خالق رغلی دی بارنا او کل ایوز دیتا سی کل افل دیتا سی نوی تا ٹیم نوی دوی جی نوا خاپاوا نوا ور بس خاپاوا شی کنی تن رو سی ایده خو روٹین اخپل لائف که دا روٹین جور کرده چی صبح دو پیر شام سبی آزری کوا مشپیشین کوا او لگا میسال ما شام نوی تا زری کوا چی کوم نه نو لگا سنو ما له لو په سوره کې دی سي سوره کې نه چې ووري بودی بلی ودی وی بس دغه ده ریس پکې تیر شو چې اکتوبر 2020 دا ډیټ هم لوړو مزه مزه ورزه مومونه غرزه دغه مخامخ سکول ده ها جی جی ایچ ایس گورنمنت گرل های سکول کوټ دی کلان او دی خوړ صورت یاد وګړي دی اورډر ګارد ور دی لگا خو یې تیری
کابیت پکی چاز دکی خواه شیخ نمخ که پکی مو یا زری دا که کچه لجی او با او گورو نرسا تر یکنه نرسا زخو سیر پو با گوره ما دا گوره جی دا ونی بوتی ورسرانیش دو دا نوا ریانه تا پکی لام بیسو دا اینه دا چار چاپیر دا چار دیواری دیوار گونه که خطره تلری سا دریشه چی او برا خلاصی کن دا غا نوا دو پکی وال سیستم نگیدنه آزاره که شیخ ورده پی دو ما سلو سویل سره ولگو آسی توسو تشه ما جلک زیادی او بزنه شروم و توسو دی پارا داشت ریکار دقیه فل پریسرو گیره دو دقیه سی دلتار ده بندم میدوری و پاس ندو وال شیخ تی بوسو داری دلده که او کنه زور سپی شیمپوی زون سرار را وړه ده کوم شیمپو ده آغا مړه چې کوم یو وی خو چې بس په زاک کوي په 2 روپے را وړه ده آشه را کړه ده نو بس دغه شیخ سی په کینه نه دغه ده اله کلوم دی پکې او مو یو بده ته باری لو کار ریکارډینګ وکړو ایواله که دو دلته کې دو سیستم جوړ دی لمبی دنې دی پورا نووا او ایوا چې کومه اول دا زړه آی دی نه پوسته خو دا ونی بوټی دا ګړه شوی دی نو ځکه پناه ده او بس دا نیچرلی دا اوبه دي څنګه چې ما مخکې ویډیوګانو کې څومره ریکارډینګ چې ما دلته کې کړی تاسوته ما دا وینا کړي وه پکې چې دا نیچرلی اوبه په ګرمیانو کې شي یخې اوبه وي او بیا قدرتي طور باندې چې کوم نه چې کله سوړه شي موسم یخ شي بیا پکې دا اوبه تمړی شي نو په دا لیاره چې دا شیخ ذکر وکړو چې واورې وریږي زه پکې لومبم نو مطلب دا چې هغه ټیم کې بیا بنیدام پکې چې کوم ریګولر روسي یا ورسره بیا مخته وي لمبیدل شي پکې روشه لکه چېرته سي ماسه روشه روشه ساما چېرته سي څه پکې ګورې زون لونه که زون لونه که مایان دی که چی تبی مرا نه نه لو لو دی پلش هست بری وچی جی بگی بیر علی بگی یا خیلی که گرمی گرمی دی ماسا اپلا دیر لری ماسا بگی خوش بشی روشا یار اوبه دی لوم به پکی نه چی تا وی لوڑی اوبه دی کنه اوبو کی وی لوڑی یا خیدی که گار می یا خیدی خزا رو سا تیز ماسا بیا غرزی جی پکی بس پا دی اوبو که روانی و ما شام تیم ده شیخ پستا یا خی اوبه دی زبردست نه دی پتا نه دی پتا پت نه دی زا رو رو سا ختم آتا لیارا شایی لگه تا اس موتا لیا را شید از ها بس روانی با گرو رو ساست تیز ما سا پاره با در پشا خوش کی سشه سدی بودی نو تشه ده
زه پکې دی به شو ته پکې را ګوره دسې پکې کوه دپله را وګوره دسې پکې وکړه خوان کوي ورته روشه ورته تاسو هم روشه روشه او چکار را ولګوې ډېر لري ماسه ډېر لري ماسه څه چلو ما کپړې لمدې پرې نو وګورې را دې خواړو به دي نو وي دا اوپه سوره سا هغه زه ته اوپه سوره مخکې به تېره جوړېږي دا رورو سا رورو سا د ښکاسو لیټ مې لګولې ده نه نه پلا نه ده ده شیخ راوزی کنه د موټرسایکل څوک کوي رورو سا د ښکاسو ده این چه فراوزی جورا ها؟ تو اسلام دی براوزی بیستو های راو اتوالی پتو او دی دیدو او دی دیدو دوتا ماووی بس دا ناوی کیو دا این نمو همه خطیره شولا پاسا لکا پاسا پاسا خوارو کلیبی ما کرو سا ما پسی پوسو کتی بس ستړی شوی ه کوپ نه کی څه دیونی چې بس کینه دخل د کینه زون دی لون کو وګړه دا پوس ګوره دا نه رسه دا په دې پټ نه وی دی تا وکا دی تا وکا په څه په کې پټ نه وی تیری را پریو دی سې شي کی په دې کې نشته مونږ ما چپلې دې چې ته وستی دا و چې پرینه دی وره Se calva che rolo, eh? Dava pos de mahala na morhil, kokli galana bodi, de plagi gumna na resa. دو رجی دو بر رنی رنی و دی خواڑ کی روانی جی ما والا لکا دون بو خوشکی لری لری شا ما پسا رو نولی دو بر روانی دی گو رجی خستا او بری یخی شیخ صاحب دغه دی راووتو معلومات به ته نه کوو چې اوبه څنګه وي یخې وي ګرمې وي انشاءالله خیر رسه تاسو ته خو ما یوه یو ځل نه لیدلي بار بار میلي چې دا په یخنۍ کې ګرمې وي په ګرمۍ کې یخې وي انشاءالله خیر سه قدرتي اوبه دي ډېر زبردست مزه وکړه څومره ټایم دی پکې تیر کړو یو پنځه منټه هم پکې وړو پنځه چېته وي شلو هو دا ما د ریکارډینګ وکړو پندره منټ مو ریکارډینګ هغه خو ولم بده ما تیر پاسې دوه لمبر هسې مو نمبر دی تیرې ته وګورو پاګل هم پرڼو کې زنه راکوځي هوا دماغ لو به راسو دا بس دې خیر سه جی بس دا ما پکې اخلو او ان شاء الله بیا به بل نوی کلیپ سره بیا رسو تر هغه پورې اجازه تاسو الله حافظ الله پامان